السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې روغ جوړ وئ. زه یم ګور رحمان برکی. د نننۍ ویډیو زما د چیټ جی پی ټي باره کې ده. چیټ جی پی ټي څه شی ده؟ نو زه به د سټارټ نوم څخه اینډ پورې انشاءالله په دې باندې به زه یو تاسو کورس فری اف کاسټ یو کورس د کومه چې انشاءالله تاسو دې نه زده کړه وکړئ او دا تاسو خپل مقاصد لپاره استعمال کړئ او څه نه څه په دې باندې تاسو انکم پیسې وګټئ. چیټ جی پی ټي مختلف اسې کې استعمالیږي. تاسو کورس مطلب کوم متعلقه کورس ته یا مطلب یو سټوډنټ ته او هغه خپل اسایمنټ لیکل غواړي یا سو ایم فل پی ایچ ډي سټوډنټ ته هغه خپل ریسرچ کول غواړي او مختلف قسم د لپاره تاسو ته استعمالولی شي. نو زه تاسو ته صرف د سټارټ نه دا سال بګینر لپاره دی چې مطلب زه به تاسو ته یم چې چیټ جی پی ټي به څنګه تاسو خپل سیسټم باندې یا موبایل باندې څنګه اوپن کوئ او دا به تاسو یوز کوئ څنګه. او نو راځئ سکرین ته چې تاسو ته وښیم چې چیټ جی پی ټي مطلب څه طریقې سره دغه کېږي استعمالېږي. صحیح شو. فرسټ اف آل تاسو کوئ ګوګل کروم به کولاو کوئ. دلته به تاسو ټایپ کوئ چې چیټ جی پی ټي. صحیح شو. تاسو چې دا اوپن کړو تاسو سره دا ویب سایټ فرست کوم ویب سایټ چې دا اوپن شي OpenAI.com تاسو به دا اوپن کړئ. صحیح شو. تاسو چې دا اوپن کړو دلته تاسو کلیک کوئ چې ټرای باندې تاسو کلیک کوئ. نو دې کې چې چا هم مخکې ځینه لاګین شوی ساین اپ وي نو هغه ته به ډایرکټ ورکولی شي. که چا ساین اپ شوی نه وي نو هغه لومبی داسې وکړي چې لومبی به پکې ځان ساین اپ کړي او آی ډي به پکې جوړه کړي. نو هغې نه پس به تاسو دا یوز کولی شي. چیټ جی پی ټي تاسو مختلف قسم مقاصد لپاره یوز کولی شي او ډېر زبردست چیز دا حاضر وخت کې دا فری ده. او دې نه پس موږ دا خبرې اورېدلې دي چې کېدای شي چیټ جی پی ټي دغه شي پیډ شي نو دا به تاسو په ډالرو باندې اخلي. اوس حاضر وخت کې دا فری ده. نو فری ده تاسو ته فایده والې دي کې تاسو مختلف قسم مطلب چې تاسو دې ته څه هم څه وتم یې نو هغې مطابق به تاسو له دا جواب درکوي. او بل دا خبره چې یو کس ته هغه خپل ویب سایټ جوړ کړی ده او هغې دپاره مطلب تاسو کنټینټ لیکئ. نو کنټینټ خو تاسو پته شي یو کنټینټ لیکل تقریبا یو هفته په یو کنټینټ یو پوسټ باندې لیکي. نو په دې باندې تاسو چې دا لیکئ نو انشاءالله تاسو له ودن 2-3 منټس کې کنټینټ هم کریټ کړي او فری پرجلیسم مطلب کاپی رایټ به پکې نه وي. صحیح ده. زه مطلب زه تاسو زه بیسک زه ورته صرف لیکم های دا ثینګ ته لیکي هیلو هاو کین هیلپ یو کین ټوډے. دا داسې ده به تاسو چې ته ورته څه هم لیکي مطلب هغه به تا ته هغې جواب درکوي. زه ورته لیکم چې 2+3. زه تاسو صرف ویم چې مطلب دا څنګه استعمالیږي. صحیح ده. نو دې کې تاسو مختلف قسم څه تم لیکل غواړئ نو دا تاسو لیکلی شي. دا انټرفیس ته دلته به تاسو رایټ کوئ او تاسو ته به دلته مطلب دې انسر به دلته میلاویږي. صحیح ده. زه لیکم چې ما ته دغه ولیکه رایټ cover letter for job. cover letter به تاسو ولیکئ چې جاب دپاره. صحیح شو. او انټر به کوئ. نو دا ګوره دا تاسو ته اوس cover letter باقاعده ګوره ښه مزېدار I am writing express my interest in position. دلته تاسو به دا داسې کار وکړئ چې دا کوم دا ولیکي دا ور کاپي کوي او ایم ایس ورډ ته ولاړ شي. ډېر ملګري په دې هم نه پوهېږي چې مطلب دا موږ کاپي کوو څنګه او دا موږ ایډیټ کوو څنګه. نو دا خو ډېر سمپل کار ده. دا تاسو دا ولیکل که تاسو مطلب دا تاسو دا ریډ کوئ او خوښ مو نه شو نو تاسو بیا دلته لیکلی شي چې ریجنریټ ریسپانس مطلب دوباره ته بیا هغه ته ریسپانس ورکولی شي تا ته بل یو کور لیټر در کې چې هغه دې خوښ نه شي بیا بل ته اپلای وکړه. نو مختلف قسم تاسو ته دا ته صرف اگزامپل در کوم باقي ته څه دپاره هم دا یوز کولی شي څه ته مطلب لیکلی شي. خاص کار دا کوم بلاګ والا دي یا مطلب یوټیوب والا دي د دې نه تاسو په انتها مطلب فایده اخیستی شئ او تاسو په بلاګ څنګه لیکلی شئ. صحیح ده. نو ګوره دا تاسو دغه کوو نو دلته نه بیا دا څه کوئ کاپي به کوئ. صحیح شو. او کاپي او لاړ به شئ ورډ ته. دا ایم ایس ورډ ما کولاو کو او دلته به پیسټ کړئ.
څومره سمپل کار ده. په دې کې به تاسو صرف معمولي ایډیټینګ ولیکئ، د هغه نه بریکټ کې چې کوم بندي او پوزیشن څه ته اپلای کې. نور کور لیټر هم دا شی وي، سکلز بارے کې تا کوم ریلیونټ سکل ده هغې بارے کې ولیکئ. نو کور لیټر خو بالکل همدا شیز وي او دا تاسو ته ما صرف یو اگزامپل درکو. انشاءالله په دې به نیکسټ نورې ویډیوګانې هم جوړو او چې مطلب دې نه به تاسو په فایور باندې څنګه کار اخیستی شي، مطلب په هغې باندې تاسو چې کوم پیډ ورک وي تاسو په دې باندې مطلب پیسې څنګه ګټئ. نو انشاءالله به نیکسټ ویډیو کې تاسو ته ښیو. نو امید لرم خاص کر نو دا ویډیوز که پښتو کې کوم خاص کر زموږ پښتانه ماته نه دي خبر، بالکل نه دي خبر. وګورئ پنجاب، سند، دغه صوبې چې کومې دي هغې دي باقاعده ښې فایدې ته واخیستې او دا د یوز کوي یم. او که دلته چاته وایي چې چیټ جی پي ټي څه شی دی، ما تا دماغ خراب دی، چیټ جی پي ټي څوک څه پېژني. نو وصیت کې خفام شو چې چیټ جی پي ټي غوندې سافټویر نه څوک نه دي خبر او دا ډېر وخت کې فری ده او مطلب دې نه فایده والی. نو امید لرم چې ویډیو به خوښ شوي او شیر یې کړئ خپلو ملګرو دپاره، خپلو پښتنو دپاره چې دې نه څه ناڅه فایده والي. دې بارے کې به انشاءالله موږ نورې ویډیوګانې هم جوړو چې تاسو دا یوز کړئ، څه مقصد دپاره یوز کوئ. انشاءالله په دې به مخکې موږ اپلیکیشنز لیکو او بلاګ به لیکو، پوسټونه به لیکو چې مطلب په څه طریقې سره ټرانسلیټ کړي. څنګه مطلب تا ته انګلیش یو دغه راشي ته به کوم ټرانسلیټ کوي به څنګه خو لیکي په هر زبان کې ته کوم زبان لیکي که چینا، عربي، کوم زبان ماته ته یادې په هغې کې دا ټرانسلیټ کوي تعالی. نو اکثر تاسو دا خیال کوئ اکثر ډېرو ملګرو ته د ټرانسلیشن هم مسله وي، نو دا درته سپیسیفیک څنګه بالکل لفظ په لفظ تا ته ټرانسلیشن هم دا درکوي. نو امید لرم دا ویډیو رانه لنګېږي او نور باقي نور نه لنډ کوو. نو دا ویډیو به داسې ختمو. الله حافظ.